فإن قيل هذا في الظاهر رفع النقيضين وفي الحقيقة جمع بينهما، لأن المفهوم من الشيء إن لم يكن هو المفهوم من الآخر فهو غيره وإلا فعينه، ولا يتصور بينهما واسطة. قلنا قد فسروا الغيرية بكون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فإن قيل هذا في الظاهر رفع للنقيضين وفي الحقيقة جمع بينهما. ويصل كي لمعتزلون ده طرف ته دا جواب دا سوال سنة رونه يدل يودامويل صفات ذاتية ده الله پاک سره عین مني وغير مني. دا ظاهر خلاف ده ضدين او په حقیقت کې جمع ده ضدين. ظاهر خلاف ده ضدين ذکر دا چې زویم عین مني وغير مني. نو ما رفع د عینیت مکړه او رفع د غیریت مکړه، رفع د ضدین شو. او چې سوچ پکې وکړو نو دا عینیت هم د غیریت هم نه دی. هغه داسې دا صفات د الله تعالی سره عین نه دي نو غیر وي، او دا صفات د الله تعالی چې د الله نه غیر نه دي نو عین وي، نو عین هم شو او غیر هم شو. نو ځکه وایي فإن قیل هذا في الظاهر رفع للنقیضین، وظاهره خو دا رفع د نقیضینو ده، وفي الحقيقة جمع بينهما، او په حقیقت کې دا د دوه په منځ کې جمع ده. لأن مفهوم من الشيء ځکه مفهوم د یو شي نه لم يكن هو المفهوم من الآخر، که هغه د بل شي نه هغه مفهوم نه نو فهو غیر وغیر غیر دی، او که سره د یو شي مفهوم او د بل شي مفهوم هم هغه یا وإلا فعینه نو بیا څه شی دی عین. ولا يتصور بينهما واسطة، او چې نه عین دی غیر دی په منځ کې واسطه نشته، نه یا جمع د ضدینو ده یا رفع د ضدینو ده. قلنا سره دی جواب کوي، او جواب په دې نقطه باندې مرکوز دی چې دا ستا دا خبره ولا يتصور بينهما واسطه دا غلطه ده. مونږ چې وایو چې نه عین دی نه غیر دی نو څه شی دی نو په منځ کې واسطه شته، او هغه دا ده چې دا صفات د الله تعالی ظاهر دي په ذات باري تعالی باندې. دا صفات د الله تعالی ظاهر دي په ذات د الله تعالی باندې. لکه واحد من العشره، د عشره سره نه عین دی نه غیر، لیکن د واحد مفهوم ځان لري او د عشره مفهوم ځان لري. یعنی واحد زائد دی په عشره باندې، یو شی زائد دی په عشره باندې، او عشره شی زائد دی په واحد باندې. قلنا قد فسر الغيرية بكون الموجودين بحيث يقدر ويتصور وجود أحدهما مع عدم الآخر، أي يمكن الانفكاك بينهما. والعينية باجتهاد المفهوم بلا تفاوت أصلا فلا يكونان نقيضين، بل يتصور بينهما واسطة بأن يكون الشيء بحيث لا يكون مفهومه مفهوم الآخر ولا يوجد بدونه كالجزء مع الكل والصفة مع الذات وبعض الصفات مع الصفات. دلته جواب کوي چې ګوره د غیریت تشریح ته په یو انداز کوم. د غیریت معنی دا ده چې انفکاک او زوال به نه قبلوي، او د عینیت معنی دا چې د دواړو مفهوم به یو نه وي. نو نه به هغه د دوو څیزونو مفهوم یو وي او نه به انفکاک قبلوي، بیا به په خارج کې وجود وي لکه ذات د الله تعالی او صفات د الله تعالی. اوس دا قدرت د الله صفت دی، لیکن د قدرت چې کوم مفهوم دی دا هغه د الله د ذات مفهوم نه دی. د الله د ذات خپل تعریف دی او د قدرت صفت خپل تعریف دی. نو عینیت پکې منتفي شو، او غیریت ځکه منتفي دی چې غیریت خو دې ته وایي چې زوال قبول کړي. آیا د الله د ذات نه د قدرت ظاهره کېږي؟ تاسو نه ظاهره کېږي. چې نه ظاهره کېږي نه عینیت شته او نه غیریت شته، نو دا به وایي چې دا صفت د قدرت ظاهر دی په ذات د الله پاک باندې. پوه شوې؟ او یو بل مثال یې ورکړی لکه جز مع الکل، لکه جزئي خاص د کلي سره واخلي. دا جزئي خاص د کلي نه بغیر متصور نه دی. مثلا الواحد من العشره دا د عشرو جز دی. اوس دا واحد من العشره د واحد د عشرو په منځ کې غیریت نشته، ځکه غیریت نشته چې انفکاک ته قبلوي. ځکه که دا واحد من العشره د عشرو نه جدا شو نو عشره به عشره پاتې شي نو پاتې کېږي. او عینیت هم ورسره نشته، ځکه چې د واحد هغه مفهوم ځان لري او د عشرو مفهوم ځان لري. نو
نه عینیت شته نه غیریت شته او بیا متحقق دی په خارج کې دا مثال نه کوي یا ګورئ د الله تعالی صفات ذاتي دي جسمانیه دي په دې کې دا ځان له صفات راواخلئ مثلا الله پاک صفت علم راواخلئ صفت قدرت اوس دا صفت علم او دا قدرت په خپل منځ کې عین دی ولې مفهوم د دواړو ځان نه دی غیریت متفق غیریت هم نه دی داسې نشي کېدی چې دا تصور د علم وکړي نو دا قدرت به چې کوم دی دا څه شي معلوم شي او ظاهره بشي او داسې هم نشي چې تصور د علم وکړي نو دا قدرت به ظاهره شي نه غیریت شته نه عینیت شته او دا ویل چې دا قدرت ظاهر دی په علم باندې علم ظاهر دی په قدرت باندې دا خو ډېره ښایسته خبره نو دا ستا مسله دې ده چې معترضه جوړه شوې وه چې تا یو منځ کې درېیم شی نشته درېیم شی زیادت شته او هغه ثابت ګورئ قلنا قد فسروا الغیریت اول خو جناب معترض ته موږ د غیریت د عینیت او تفسیر خو ځان پوهېږه که بې تفسیر علماو کړی د غیریت په داسې طریقې سره بکون الموجودین چې دا دوه موجوده داسې وي بحيث يقدر ويتصور وجود احدهما مع عدم الاخر چې د یو تصور کې د وجود او د بل تصور د عدم کې اي يمكن الانفكاك بينهما اي في الخارج اذا في الخارج قد وصلوا لك يعني په خارج کې انفكاك والعينيه او عينيه باتحاد المفهوم بلا تفاوت الاصل او د عينيه اتت اغه په غیریت باندې اي قد فسروا العينيه برشوي قد فسروا الغيرية ودلته قد فسروا العينية معنا دا شوا چې علماء متکلمین تفسیر د عینیت دا کړی دی چې د دوه سیزونو مفهوم بغیر د اونچ نشته یو تفاوت بغیر د اونچ نشته بالکل کوم مفهوم چې د قدرت هغه د ذات تبارک تعالی کوم تعریف او کوم مفهوم چې د ذات تبارک تعالی هغه د صفات قدرتي نو دا هم منتفی دي کنه تفاوت کې درې وړ لغات جایز دي تفاوت تفاوت وقد فسروا العينية تفسير علماء المتكلمين لعينية كردي چې د مفهوم اتحاد راشي بغیر د اونچ نشته فلا يكونان نقيضين لو به دوه نقيضون پیش وکړئ دوه په ماس کې د نقيض تصور به ال راځي چې په ماس کې واسطه نه وي بل تصور بينهم واسطه په ماس کې دریم کړي شي بیا يكون الشيء بحيث لا يكون مفهوم الاخر غدا چې د یو شي مفهوم دا بل شي مفهوم نه وي لیکن ولا يوجد بدوني ودا غیر من موجودي كالجزء مع الكل لك واحد من الاشياء ايش وفي يا اغا مثال واخر چې کوم ما تاسو د قاسم نانوتي څخه پیش کړی وصفه مع الذات او د الله تعالی صفت دغه ذات سره دا د مخلوق صفت نه یادې وای ښا د مخلوق صفت نه مستند انفکاک قبلي زوال قبلي دلته غیریت شته دلته د صفت مع الذات د معنا سره الله صفت او دا غرنګي او بعض صفات مع البعض د الله تعالی بعض صفات د بعضو په نسبت والا په خپل مسکنه انیت نه غیریت ولې څه پېښه ویګوره فإن ذات الله تعالی ذکر ذات الله تعالی چې و صفاتی او صفات الله تعالی ازلیه الازلی دی والعدم على الازلی محال او عدم په ازلی باندې محال دی دا د ذات مع صفات او صفات مع صفات مثال او ورپسې چې د جزء مع الكل دی مثال بسيط والواحد من الاشاره هذا جزء مع الكل مثال بيش بقى ده لف نشر غير مرتب تصور دي لف نشر غير مرتب دي والواحد من الاشاره او واحد والا دا اشاره په نسبت يستحيل بقاؤه محال د بقاء د واحد بدونها بغیر د اشرونه ځکه چې موږ دلته واحد مطلقه نه فرض کړی بلکې واحد من الاشاره فرض کړی او کته چې یاره د واحد تحقق د اشرونه بغیر کې دي چې د یوزلی سره یو روپی دا واحد مطلقه دا واحد من الاشاره پاتې شي او زموږ دلته دا واحد نه واحد اشاره دی واحد من الاشاره دی والواحد من الاشاره يستحيل بقاؤه واحد من الاشاره شديا نباب محال د بقاء د واحد بدونها بغیر د اشرونه وبقاؤها بقاء د اشاره بدوني بغیر د واحد نه ځکه اشاره به اشاره پاتې نشي بغیر د واحد اما څه پاتې شي کیس هغه پاتې شي یذ هو ذکر د واحد چې من هذا اشرونه دي فعدمها عدم د اشاره عدمه عدم د واحد دی ووجودها وجود د اشاره وجوده وجود د واحد دی ايش هو بقى ذاك الجزء مع الكل ولا مثال بخلاف الصفات المحدثه اذا تاسو چې ما دا خبر وکړه یو صفت قبل صفت نه غیر نه بعین
او دا مې ته چې صفت به د ذات سره نه عین نه غیر وي دا د الله تعالی د صفاتو خبره کوي یو د موستا صفات پېښ وي نو لکه توخې هغه ستا صفت کله وي کله ونی او تبه کله وي کله ونی پېښ وي او ذهانت کله وي او کله ونی چې دا صحت د عمر ورسي په ذهن کار نه پېښ وي نو یې بخلاف الصفات المحدثه لو بخلاف الصفات المحدثه ناقد لیکلي کا قیام زید قیام د صفات د ټول مرخنی ولر خاص فإن قيام الذات نو قيام الذات چې د کذب بدون تلك صفه معينه متصور بغیر دغه صفت معینه نه متصور دی پېښ وکړي دا صفت نه پس معینه لفظ ولې دي کې ونه افتاده ورکو دا سی ویل فإن قيام الذات بدون جميع الصفات متصور بیا خبره غلطه ځکه چې یو حادث ذات وګڼه نو هغه د تمام صفاتونو په وخت کې مورا کول نه نشي کېدی ځکه چې په صفاتو کې کلون اسم دی وجود خو صفت دی کنه د وجود نه څنګه مورا کې بیا هم موجود پاتې نشي معلوم بشي چې معلوم پاتې شنو ذات په ذات پاتې نشي نو دا معاینه څه کوي چې د معینو صفاتو په نسبت چې وخت د ذات د معینو صفاتو نه خالي کیږي او چې د معینو صفاتو نه خالي شو دغه نقصان پېښ وکړي نو معنا دا شو دغه معینو صفاتو او د الله د ذات په منځ کې غیریت متحقق شي فإن قيام الذات بدون تلك الصفة المعينة متصور فتكون بس بدا صفات فحادث کې غیر ذات بغیر د ذات نه کړه ذکرون مشایخ دا نقطه مشایخ ذکر کړی دا چلو وفيه نظر لأنه إن أرادوا به صحة الانفكاك من الجانبين انتقض بالعالم مع الصانع والعرض مع المحل إذ لا يتصور وجود العالم مع عدم الصانع لاستحالة عدمه ولا وجود العرض كالسواد مثلا بدون المحل وهو ظاهر مع القطع بالمغايرة اتفاقا فإن اكتفوا بجانب واحد لازمت المغايرة بين الجزء والكل وكذا بين الذات والصفة للقطع دا معترض اعتراض کوي او د اعتراض منشأ دا ده چې دا څه وایي چې دا انفکاک راشي نو غریت په متحقق شي اين د انفکاک او د غریت د معنا دا ده چې د جانبینو نه انفکاک راځي او د جانب واحد نه به انفکاک او غریت او زوال راځي کوم مراد ستاسو د غریت او د انفکاک نه او د زوال نه جانبینو نه یې نو بیا دې دا تعریف چې کوم دی معنی نه دخول لغیر ځکه چې د کسانې عزوجل او اخلاق عالم او اخلاق دا ټول په نسبت باندې غیر دی وکنه عالم د الله غیر نه دی صفات خو نه دی الله کې او دا تعریف دا چې کوم د غریت تشریح وکړه چې د غریت معنا دا کومه چې انفکاک برازي د جانبینو نو افراد دا تعریف به معنی نشي دخول د غیر نه غیر به پکې داخل شي چې په مس کې چې غریت دی هغه کې غریت را نشي لکه ګوره تصور د الله تعالی د ذات وکړه او سره د عدم د عالم دا کېږي شي کنه نو عالم کو معلوم کېږي شي کنه عالم ولې معلوم کېږي شي حدیث دی وجود او عدم برابر دي تصور ذات تبارک تعالی باندې تر ملاحظه کوي او سره د عدم د چانه د عالم راځي خو د عالم تصور کو سره د عدم د وجود د باری تعالی نه دا کېږي شي پېښ وي نو دا تعریف د غیریت په دې صادق نشو حالانکه د دې په مس کې غیریت شته پېښ وي نو تعریف د جامع نشو خپل افراد لري تعریف د جامع نشو خپل افراد لري ځکه تا د غیریت تشریح وکړ چې د جانبینو نه بسره راځي انفکاک راځي زوال راځي نو زه ته خیمه چې غیریت په پکیه ستا تعریف په صادق نه راځي د جانبینو نه به انفکاک رانی شي لکه ګوره تصور د وجود د باری تعالی او سره د آدم د عالم د خټی لیکن تصور د عالم او سره د عدم د وجود د باری تعالی نه دانش کیږي حالانکه دې په مس کې غیریت شته د تعریف د غیریت د داسې وکړو چې د خپل افراد له جامع نشي بعض افراد ته پکې بار شو لکه د الله تعالی او د ثاني عزوجل تصور سره د عالم خبره باندې شي تعریف د خپل افراد له غیریت جامع نشو ګوره ورته وفيه نظر او بلغرنګي تصور د محلو کا سره د عدم د عرض دا صحیح تصور د محلو کا سره د یو معین د عدم د یو معین د عرض د یو معین عرض د ځان تر مخامخ کو د دې د بغیر د تصور د محلو کو دا ټیک شو لیکن تصور د عرض بغیر د محل نه کیږي نو حالانکه دې په مس کې غیریت دی نو تعریف د غیریت په دې باندې متحقق صادق شو د تعریف د جامع نشو خپل افراد له ګوره وفي نظر د غیریت په دې تشریح کې د ما اشکال له
أغدا شيء لأنهم إن أرادوا به صحة الانفكاك من الجانبين وجري مراستا بدي سراغ صحة انفكاك من الجانبين انتقز بالعالم مع الصانع نو دا خبر دي ما تشغل بنسبة دا عالم مع الصانع سرا سمانا والأرض مال محل ودا أرض مال محل سرا دا تصور دا صانع كولي شي سرا دا عدم دا عالمنا تصور دا محل كولي شي سرا دا عدم دا أرضنا لكن دا دي باكس نكي بيش ببي تصور دا عالم وكسرا دا عدم دا صانع عز وجل لنا لا ممكن تصور دا عالم وكسرا دا عدم دا محل لا ممكن فخلوي إلا يتصور وجود العالم مع عدم الصانع بذلك أننا ممكن تصور دا عالم وكسرا دا عدم دا صانع لاستحالة عدم الصانع عز وجل ذلك جدا الله تعالى ما دون كيدل تكم ليس شيء هذا محالات ولا كلام ولا وجود الأراضي نتصور ده محل خو بغیر د سواد د ارز نه کولې شي ټیک ده ولکه د دې په عکس نشي کولای نه عکس خبره کړې ده ولا وجود الارض او د غرنګ تصور د وجود د ارز نشي کولای مثلا سواد بدون المحل بغیر د محل وهو ظاهر ذا خبر ظاهر ذا مع القطع المغايرة بالاتفاق انا سره دې نشي د ټولو خلکو په نسبت د محل او د ارز په منځ کې او د ثاني او د عالم په منځ کې مغایرت متحقق دی نراشه بلا پریوت بندي بقيتي إذا كده سوى ذي فيش مكان وإن اكتفوا بجانب واحد أو بسرد مغايرتنا ما داخلي شو مغايرتنا متحقق كي ده يو جانب ده دواننا نتعريف تي معنى نشو الدخول لغيرنا تعريف تي معنى نشو الدخول لغيرنا فيش مكان بوروردا وإن اكتفوا بجانب واحد أو بسرد داو ويجي ده تغير معنى دانا ده غيريته چې انفکاک به د جانب واحد درازي نو د چا په منځ کې چې مغایرت نشته د هغو په منځ کې مغایرت راشي نو تعریف به د معنی نشي دخول د غیر نه چې کوم چا په منځ کې مغایرت نشته هغو کې به هم مغایرت راشي او تعریف کې به داخل شي د تعریف به د معنی نشي دخول د غیر نه هلکه څنګه لازمت المغایرة بین الجزء والکل لازم بشي مغایرت د جزء د کل په منځ کې ځکه جزء جدا کېدی شي د کل خو دا هغه دا وخت کې لكوس واحد دا عشرون جدا کېدی شي هغه واحد من العشره بناخلي دا مثال هغه وخت متصور دی چې واحد مطلقه واخلي نو بیا دا جز د کل جدا کېدی شي خو هغه واحد کې اضافت ملحوظ کې نو بیا خو جز د کل نه جدا کېږي ايش ما بكم خلي لازمت المغايرة بين الجزء لكن هنا لو مثال واخر مثلا ترماس دي دا سر جزء جدا كده الفكره كده انا دا برشو في عليه كله دا پیاله دا پرشت جدا کنه جزء پاتې نشي جزء جدا شو کنه ها نو وینک تفاوت جانب واحد نو بچری مراد دای چې زوال باندې یو طرف ته راځي د چا په مسکه چې مغایرت نشته هغه کې مغایرت راشي لازمه المغایره بین الجزء والكل وكذا بين الصفه الذات والصفتها پیش وکړي او دا غیر د ذات او صفت په منځ کې او دلته د ذات او صفت نه مراد څوک دی د حادث ذات او حادث صفت دی پیش وکړي للقطع ذکر دا خبر قطع إذا بجواز وجود الجزء بدون الكل دا جائز وجود الجزء راشي بدون الكل بغير ذا كله والذات إذا ذات تحقق راشي بدون الصفة بغير ذا صفتنا ايش ما بيجنا وما دي ده بوري خبر كلش بس في اعتراض رادي دا اوس پورې دا وي ته خدای دلته دا وي چې دا جزء د کل جدا کی دا وي چې دا جزء د کل جدا کی دلته دا خبر وکړه دا نه مخکې چې غواړي چې واحد من العشره جزء د کل نه جدا کی ځکه چې دا واحد د عشرونو جدا کړو دا واحد من العشره واحد من العشره پاتې نشي واحد مطلقه بشي ٹھیک شو نو په دې جواب ورکړي چې ګوره اصل کې دا چې کوم پکې اضافت ملحوظ کړی دی په دې واحد کې چې دا به واحد مطلقه نه دا به واحد من العشره دا ظاهر الفساد خبره دا تضاعف دا خبره د اضافت دا خبره نه منم ته دا واحد من العشره د عشرو سره ولې کړی ولې د واحد ځان حیثیت نشته څه شو په وګورئ وما ذكر من استحالة بقاء الواحد بدون العشرة أو ذات ذكر شوي چې محاله د بقاء د واحد بدون العشرة بغیر د عشرونه ظاهر الفساد دا ظاهر الفساد خبره ده ايش فبك جلوه ولا يقال المراد إمكان تصور وجود كل منهما مع عدم الآخر ولو بالفرض وإن كان محالا والعالم قد يتصور دا د دې نه مخکې د اعتراض کړو معترض اعتراض کړو چې آیا د غیریت د معنا ستاده ده چې انفکاک برازي د جانبینو نه او کنه انفکاک برازي د جانب واحد نه ٹھیک شو
اوس دا ولا یقال سره چا جواب کړی دی خو علامه تفتزانی سے په دې جواب راځي نه په دې جواب مدرات کړی نه لا د لري کې یقال وای او د یقال نو موږ یو جواب جوړ کو او دا مجيب وای دا یقال ولا مجيب چې زما موقف دا دی چې زه اختیار په شق ول سره کوم د دې سوال نه لومړی شق راخلم او هغه دا چې زه دا وایم چې د غیریت معنا د انفکاک د جانبین انفکاک د جانبین دا د غیریت وایي او کو دې باندې ستا اعتراض دی چې ته غیریت دې ته چې انفکاک د جانبین د راشیه نو بیا د ثانیه د عالم خبره خرابي ځکه تصور د ثانیه خو کولی شي بغیر د عالم نه لیکن تصور د عالم بغیر د ثانیه نشي کولی دا ستا اعتراض زیاته ثابتوم هغه دا دی چې تصور د ثانیه او بغیر د عالم نه خو ظاهره ده خو تصور د عالم او سره د عدم د ثانیه یعنی دا ثانیه فرض کا عدم دا ثانیه فرض کا عدم او فرض د محل جایز دی کنه او یوم دا وجه ده چې په ثانیه عز وجل بیا ته دلایل طلب کې داغه وجود باندې دلایل طلب کې نو زه اختیار د شق اول کوم او دا ویم چې د غیریت معنا کوم د دې په دې خبرې سره چې د غیریت برازي زوال برازي د جانبینو نه او ستا اعتراض ما باندې په مثال کې الثاني مع العالم نو تصور د عالم او کسره د عدم د ثاني نه ولو فرضا پېښه به دا الله تعالی عدم فرض کا چې عدم د فرض دا وجه د بیا د ثاني عز وجل له وجود باندې دلایل طلب کولی شي نو ګوره انفکاک د جانبینو نه تبرای کا خبره سمش نو دې په دې اعتراض کې ضروره دا تشریح چې کړی دا غلطه ده ځکه غلطه ده چې د چا په نسبت باندې اتفاقا مغایرت په کوم خبرو کې نشته او یو مغایرت متحقق شي پېښه به لکه د الله تعالی صفات قدرت دی او صفات علم دی د دې مبارک د متکلمین نظریه دا ده چې دا د یو بل غیر د عندي کنه او د غیریت تعریف په دې باندې صادق راځي او هغه داسي چې د الله تعالی د صفات قدرت تصور او سره د عدم د تصور د علم نه ولو فرض او د الله په دا وجه چې په علم په ثبوت باندې د علم طلب کوي د الله په لپاره چې علم طلب کوي ټیک ده او دا غوښنه تصور د علم او سره د عدم د قدرت نه ولو فرضا اگر چې د الله پاک صفات قدرت قدیمه د دې عدم کېدل نشي راځي لیکن فرض کوي کېږي شي او فرض په محالم جایز دی نو خبره سمجھ د چا په مس کې مغایرت نشته بل اتفاق او کې مغایرت نشته او د الله ذات او صفات واخلي الله ذات او صفات قدرت واخلي دي په مس کې نیت او غیریت دواړه منتفي دي کنه او غیریت په دا تا چې کومه تشریح کړې په مس کې غیریت راشي تصور د ذات تبارک تعالی او سره د تصور د عدم د قدرت نه ولو فرض ٹھیک شو او تصور د قدرت او سره د عدم د ثاني عز وجل د چا په صفات قدرت قائم دي ولو فرض دا وجه د دلایل په طرف کولی شي ټیک دا خبره خو دې ټیک د ورپسې د شل میدان او شل دیوال د دوی وړي روان دي نو دا جواب چې چا کړی دا جواب غلط زين بكارو کنه ټول به پېښه بوله ورته ولا يقال سوق دا جواب نه کوي چې زه د اعتراض نه اختیار په شق اول سره کوم غړو مړې څه اعتراض نه چې د جانبینو د تشریح دا کومه چې ادم برازي د یو جانب دم او د بل جانب دم او کوستا اعتراض په ما باندې د ثاني زوجل او د عالم او باقي کې د تجربه پېښه ولا يقال المراد امكان تصور وجود كل منهما مع عدم الاخر چې امکان د تصور د وجود د هر یو د دوه سره د عدم د اخر نه ولو بالفرض او دا بل چې معدوم کې نه اگر کو بالفرض پېښه بګن وان كان محالا اگر چې عدم محال له واقع کې پېښه خو فرض د محل کې والعالم اسراشا تصور د ثاني زوجل او کا سره د عدم د علم د خبره ظاهره باهره او تصور د عالم او کا سره د عدم د ثاني نه نو په دې کې کې اشکال وسته وي والعالم قد يتصور د عالم تصور کې کله موجود چې دا موجود دی ثم يطلب بالبرهان ثبوت الثاني بیا طلب کولی شي په دلایل باندې ثبوت د ثاني زوجل نه غد عدم فرض کړی دی چې په دلایل طلب کوي پېښه به دې د خبره پوره شو بخلاف الجزء مع الكل دا بخلاف الجزء مع الكل دا اصل کې یو سوال مقدر جواب اسواد التدا راځي چې تاسو دا وایي چې تصور د ثاني تصور د عالم او کسره د عدم د ثاني نو د جزء خاص او د کل په مس کې هو لکه واحد من الاشاره د دې په مس کې هو چې کوم دی غیریت نشته نو دا تا چې کوم تعریف کو دا خو د پاغیم صادق را دی او کې هم غیریت متحقق شي پېښه به نو دې غیریت په کې نه متحقق کی تاسو دې حاشیه دلار شي شي نمبر حاشیه دلار شي لاړې تاسو ها
لها شيء تقول كل مرة يقول قولوا بخلاف الجزء. هذا جواب عن سؤال المقدم، وهو أنتم قلتم ما غداش معترض تويش تاسو دا اعتراض تاسو داوي ولو بالفرض وإن كان محالا شي أدم دا ثاني كيدي شي أقرقوا بالفرض أو ددي دا أدم كيدل شي كم نسي محال. والعالم قد يتصور موجودا ويقول دا عالم تصور منغا موجودا لكو ثم يطلب بالبرهان وجود الثاني أو بيا متنبكو بدلائل سر وجود الثاني إيش وبي فيلزم أن يتصور الجزء الذين قد على شجون يتصور الجزء ثم يطلب بالبرهان على الكل بيقدني سر الكل تربته إيش وبي فأجاب بقولي بخلاف الجزء مع الكل الجواب وركوش الداقي الذي بالجزء مع الكل كنشلي إيش وبي وأنت وصفت إضافة سركنت معتبر ذكر يقول أي برب مثلا دلاشي بخلاف الجزء مع الكل فإنه كما يمتنع وجود الأشرة بدون الواحد وإلى سنة ممتنع وجود الأشرة بغير واحدنا يمتنع وجود الواحد من الأشرة بدون الأشرة لدغرق ممتنع وجود واحد من الأشرة بغير الأشرة إلا وجد بتري بالفرض موجود شدا واحد لما كان واحدا من الأشرة غب واحد مطلقية أو غب واحد من الأشرنية والحاصل نوعين وليس واحد. والحاصل أن وصف الإضافة معتبر وامتناع الانفكاك حينئذ ظاهر، لأننا نقول قد صرحوا بعدم المغايرة بين الصفات بناء على أنها لا يتصور عدمها. هذا جواب يسرعنا إذا تاجكم جواب كله ندي جواب بناء جبتشاكي اتفاقا مغايرات نشطة التوم مغايرات موجود شيء ليش وفي والحاصل أن وصف الإضافة الدا والحاصل عبارة في مدى ما قبل خبرين واحد من الأشرة عشرون غير نري أو أشرة واحد غير نري أو وصف إضافتك معتبر ده داعي تتمان الكلام. والحاصل أن وصف الإضافة معتبر وصف إضافة واحد من الأشرة معتبر وامتناع الانفكاك حينئذ ظاهر وظاهرة شبيه انفكاك ده يوبل لنكي واحد من الأشرة عشرون جداكي أو أشرة واحد من جداكي ده يوكس تشريعك لأن سرقوز دي جواب وركيش ده جواب دي نشري تاجي كما ترجيو كلا كم جواب دوك جزء اختيار ده شق أولكم شيء ده غيريتنا معنا ده أخلما شيء انفكاك بده جانبين نراجي ولو بالفرض ده جواب ده بديرو زي ممكن تشري كي بچا كي غيريت تشتا أنت وين غيريت راشي كورتا يعني نقول لك جواب كموافق السره تسري كلا تمام متكلمين بعدم المغايرة بين الصفات كده صفات بقول مسك مغايرات تشتا لكن الله تعالى صفة علم واخر صفة قدرت لذا بقول مسك ده يوم لنا غير دي نوع سرسديا بناء على أن لا يتصور عدمها لكون أزليتنا ده وجد علة تجاري شيء على أن لا صفات شديد تصور إذا عدم نشك ولكون أزلية كذا أزلية ما القطع بأنه خاء على كستاد كذا بقي شديد ما القطع صح ودي ما لنا كستاد كذا بقي شديد ما القطع على كذا خبرك إذا بأنه يتصور وجود البازي شيء تصور وجود البازي صفات الله مكون شكر علمي مثلا أو بيانا قدرة معدوم فرسك ثم يطلب إثبات البعض الآخر ومدا وجد شيء بخدات ما بيانا لا ينكلم كونيش نقول وجود علم نظام ترى ملاحظة كسرة عدم قدرتنا ولو بالفرض أو ده غريب وجود قدرت نظام ترى ملاحظة كسرة عدم علمنا ولو بالفرض هو كمغايرات نيش توسط تعريف بسانه خبر ما نفيش ولا ثم يطلب إثبات البعض الآخر فعلم أنهم لم يريدوا هذا المعنى معلومة شو شديد فقد يقال سرچا جواب كردي دا إرادة متكلمين الذي جواب ذا كريا مع أنه لا يستقيم في الأرض مع المحل سرادين شدا خبر بارز مع المحل كن سيكيجيا بيشوف لك أقوله محل خبا جدا شدا أرض يعني طول دا وين شدا غيري دا أرض محل بمسك غيري اشتكى واستاذ تعريف بصادق نرادي لك تصور دا محل دا أرض ما غير كل شيء لكن تصور دا أرض بغير دا محل دي شيء بيشوف بكا نذا شاب بمسك لك بلد دا تعريف شدي دا الله تعالى دي صفة بل صفة شوالي دا تعريف تمانين شو دخول لغير فكي داخل شو لا صفات فكي داخل شو أو في الأرض والمحل ديك التعريف جامع شخص الأفراد ولا أرض مع المحل دي قوته ولنديك ومسك غير يشتخص هذا تعريف بصادق نرازي ايش وفي هذا محل تصور بغير دا أرض دا حكيمي ودا أرض تصور مثلا دا عدم دا محل لكي ذكا شيء إشارة حسية دي أرض تكين وبزي من دا شاكي وتكين محل كي ودا أرض تصور بغير دا محل دا سركي خبر بالي بيش لذلك
لهذا دې کې ستاسو تعریف جامع نشه خپل افراد د فرد دی وته یعنی عرض مال محل کې وته او بر د تعریف چې کوم دی هغه معنی شه دخول لغیر رسوب پکې داخل شو یو صفت په نسبت د بل صفت شو هغه خبره به شو. ولو اعتبر وصف الإضافة لازم عدم المغايرة بين كل متضاعفين كالأب والابن والأخوين وكالعلة والمعلول بل بين الغيرين لأن الغيرية من الأسماء الإضافية. دا خبره کې چې ګوره تا ته چې ویل چې دا وصف د اضافت نه معتبر نه معتبر او ته وایې نه واحد من الاشاره د اشارونه بغیر نه متحقق کیږي ځکه هغه وصف د اضافت پکې معتبر دی هغه به واحد من الاشاره باندې نشي ايش به هغه واحد مطلقه پاتې شي نو دی اوس چې نه نور دا تضاعف خبره دی نه منم دا واحد من الاشاره کې د اشارات لريګه لهذا تحقق د واحد بغیر د اشارې نه کیږي شي او کته چې وصف د اضافت معتبر دی نو ډیر راټه لنجه براشي بیا به ابن د اب د بغیر نشي او اب د ابن نه غیر نشي لکه اب نه ابن غیري کړه او ابن اب غیري وکړه حالانکه اب چاته یمن له ابن او ابن چاته یمن له اب او یورو به د بل نور نه غیر نشي پېښه په انیت په کې راشي ځکه اخ چاته یمن له اخ پېښه زید باندې کوتي کې خو دا اخ د اب بکر د اخ ولې وي من له اخ د باندې کوتي کې د من له اخ نو لا تزايد خدای دراره بیا خو چې ته وصف د اضافت معتبره نو چې په چا کې غیریت متحقق ته هغه افراد باندې د تاریخ صادق نه راځي او کې بغیریت ختم شي هغه بغیریت یعنی بلکې په خپل غیریت کې بغیریت ختم شي یعنی غیر شاته وي زید د امر نه غیر دی پېښه به زید د امر نه غیر ذکر دي چې جدا دي کنه ولیکن وصف د اضافت کو د معتبر کو نو غیریت کې غیریت ختم شي ځکه چې د غیر معنا دا چې بل له غیر غیر څه معنا بل له غیر چې غیر وینو دا غنه بغیر شي کنه او دا وصف د اضافت معتبر کړو د غیریت په مس کې هم غیریت متحقق نشي او جمع د ذاتین دغه غیریت په مس کې خو غیریت متحقق دی کنه او دا وصف د اضافت معتبر کو د غیریت کې هم غیریت منفي شي نو چې غیریت کې غیریت منفي شي دا جمع د ذاتین شي پېښه لهذا دا وصف د اضافت دا د سر در دی پېښه او دا سر رسولې ده دا لري وخت مو دي ټول لانجه خراب کړي خبره باندې پېښ وکړي ګوره ورته ولو اعتبر وصف الاضافه کې چې دا وصف د اضافت کې تما سره جګړه کې چې دا معتبر دی نو ورو په دې سره باندې خرابې راشي څنګه خرابې لازم عدم المغايره بين كل متضاعفين لازم بشي عدم المغايره د هر متضاعفين په منځ کې نو کل اب والابن د اب د ابن په منځ کې مغايرت منتفشيه کوته چې وصف د اضافت مکه معتبر دی او واحد د اشارونه ذکر دی بغیر چې واحد من الاشاره په واحد من الاشاره پاتې نشي لهدا وصف د اضافت چې په معتبر شون انفکاک کې ناراضي نو بیا خو اب د ابن نه بغیر نه موجود دي ايضا د اب بغیر نه موجود دي پېښو خالي قال اب والابن والاخوين يورو بلو وكان علة والمعلول پېښو او علت او معلول نه علت د معلول نه انفکاک مدرجه او معلول د علت ولدي کې وصف د اضافت معتبر دی هغه غیریت پکښتا هغه وصف د اضافت پکې څنګه معتبر دی معلول چاته وي چې علت او علت چاته وي چې دا پر هغه پر معلول واقع کیږي نو وصف د اضافت خود ته معتبر دی په کار چې غیریت کې متفق شي هغه د ټولو په نسبت د علت د معلول په مسکې غیریت شته بل بین الغیرین بلکې د غیریت په مسکې هم هغه غیریت منتفشیه لأن الغیریت من الاسماء الاضافیه ذکر غیریت چې د اسماء اضافیه دي ولا قائل بذلك او دا نه راو خبره څنګه نه کړی لهذا د وصف د اضافت خرابې چې راځي څنګه راځي وصف د اضافت نه نو وصف د اضافت ولا خبره ختمه او دا مو وایي چې واحد د اشارونه نه منفک کیږي ايش په خبره چلو فإن قيل دا بدیده کې ختميږي بیا چلو فإن قيل لما لا يجوز أن يكون مرادهم أنها لا هو بحسب المفهوم ولا غيره بحسب الوجود كما هو حكم سائر المحمولات بالنسبة إلى موضوعاتها فإنه يشترط الاتحاد بينهما بحسب الوجود لا يصح الحمل والتغاير ولا موجود دی ناشنا جواب ودا مونږ چې په علم کلام کې وایي چې د صفات د الله تعالی د الله د ذات سره نه عین نه غیر پېښو نو د دې مطلب دا دی په خارج کې دې مثال شته وی دې مثال داسې چې یو سړی دا وایي چې دا زید مقایمون کې زید موضوع ده او قایمون په څه شی محمول دی نو دا محمول د دې زید سره عین هم نه او غیر هم نه پېښو کو چې عین وي بیا به حمل مفید نه وي لکه دا مثال سره الانسان
دا محمول چې د انسان دا ته حمل کړی دی په موضوع باندې انسان دا حمل نه صحیح دی پوه شوه بګم حمل نه دی مفید حمل خو کېږي خو مفید نه دی انسان دی پوه شوه نو لهذا عینیت نشته او غیریت من کل الوجوه هم نشته ورنه حمل به بیا د سره صحیح نشي الانسان کې حمل صحیح دی خو مفید نه دی او غیریت من کل الوجوه راشي پوه شوه بګم نو بیا به حمل صحیح نشي لکه الانسان حجر د حجر حمل په انسان باندې کېږي د قایم حمل چې په زید باندې کېږي یا په انسان باندې کېږي الانسان قایم نو من وجهین غیریت دی ځکه مفهوم د قایم جدا دی او مفهوم د انسان جدا دی په الانسان قایم کې او من وجهین عینیت دی هغه دا چې په خارج کې الانسان قایم یو شي خارج کې خدا جدا نه چې قایم بدل نه ولاړي او انسان بدل نه ولاړي الانسان قایم کې په خارج کې جدا یو شي به شو د قرنګي د صفات الله تعالی دی الله ذات چې ګوره دا صفات د قدرت دی صفات د علم دی نو دا من وجهین د یو بل نتیجه غیر دی ولی مفهوم د دوانو نه او من وجهین عین دی په دې معنی کې چې په خارج کې کوم د الله ذات د صفات هغه سره قائم نه دی د خارج کې جدا نه دی بس دا تشریح والا کړه دا ډېره اسانه خبره ده نو کوم مثال چې د محمول او د موضوع دی کوم تعلق چې د محمول او د موضوع دی هغه تعلق د الله تعالی د ذات او د صفات یعنی د قدرت خبر باندې پېښ کړم ورته فإن قيل لما لا يجوز أن يكون مراده أن هذا هو بحسب المفهوم وسوداي ترادو کې جائز شيء ولن جائز دا مراد واخلي چې انه لا هو بحسب المفهوم چې دا صفات د الله د ذات سره په اعتبار د مفهوم یو نه دی پېښ وکړي د قدرت ځان له مفهوم دی د الله د ذات ځان له مفهوم دی ولا غیره غیر ممکن دی بحسب الوجود په اعتبار د وجود خارجي سره پېښ وکړي كما هو حكم سائر المحمولات بالنسبة إلى موضوعاتها لكن دا حكم دي طول المحمولات چې په نسبت د موضوعات سره واخلي پېښوي فإنه يشترط الاتحاد بينهما ذکر شرط کیږي اتحاد د دوه په منځ کې به حسب الوجود په اعتبار د وجود خارجي سره الکه زید قائم په خارج کې یو شی نه دی پېښوي کنه او ليصح الحمل چې عمل صحیح شي او د دې مثال احترازي وسیله کړي انسان حجر په خارج کې دا جدا دي کنه والتغير بحسب المفهوم والتغير باعتبار د مفهوم سره غوړي ضروري دی ليفيد لپاره د حمل مفید شي او که چېرې تغير په اعتبار د مفهوم سره نه نو حمل به صحیح شي خو مفید بنئ لکه مثال به سي الانسان كما في قولنا اوس دغه مثال مطابقي ته پېښ کړي اعتراض نه الانسان کاتب دا کاتب په نسبت د انسان سره واخلانو مفهوم له سره عین نه دی ومن كل وجوه غیر نه دی پېښ وکړي من كل وجوه غير من ذلك فخارج كده دون مصداق يوديا كما في قول الانسان كاتب بخلاف قول الانسان حجر لفت نشر مرتب ايش هو بيقول شيء ليصح الحمل باني والحمل كان ولا ورز ده تحمل ده سر ده سيء ولد دوان فخارج کی وجود يولد فانه بيقول فانه لا يصح ده سر سيء كده ولد فخارج كده حجر ده انسان وجود ځان لري وقول الانسان وبخلاف قول ده انسان نو په خارج کې هو د دوه وجود یو دی لیکن د دوه مفهوم یو شو نو چې مفهوم یو شو نو فإنه لا يفيد نو دا حمل نه مفید الکه خبره باندې پېښ وکړه دا حسونه خسته تشریح ده وکړه او دې په دې باندې نه پیرازي نه بس ته ځاني په دې کې ملته وي اوس پېښ په دې په دې لکه بیا ملته وایي ښه لکه دې دا وایي چې دا تشریح چې دا ډېر خپل وکړه چې دا د الله د ذات او د صفاتو د تشبیه د موضوعات او د محمولات سره وکړه لیکن مسله دا ده چې محمول خو په موضوع هو حمل کیږي کنه محمول په موضوع لکه زید قائمون کې د قائم مشتقین نو موږ حمل په دشا وزید باندې کنه خو لیکن دلته د صفات او ذات چې دی د حمل خو بیا نه صحیح کیږي ولې د صفات او عموم قدرت او غیر مخلوق نو الله قدرتن کې د قدرت حمل په الله کې مشتقی خدا نه دی کنه خدا دی چې الله قادرون اسماء الحسنا دی بیا ټیک ده دا قاعده دی په الله قادرون کې چلی الله عالمون کې چلیږي لیکن دلته موږ دغه مشتقات خبره نه کوو چې اسماء الحسنا دي دلته موږ د مبادی خبره کوو چې صفات ورته موږ وایو نو الله قدرتون کې د قدرت خبر په الله باندې کې لهذا دا جواب دلته منقوص دا به اعتراض کوي قلنا لان هذا انما يصح في مثل العالم والقادر ګوره دا جواب دی چې هغه ځای کې چې مشتقي واخلي اسماء الحسنا واخلي لکه عالم او قادر چې په نسبت د ذات سره واخلي او مبادیو کې نه صحیح کېږي وكم زي كده سيجي هذا سوزو فنيجا لا في مثل العلم والقدرة مع أن الكلام فيه حالانکه كلام بدي مبادئ كده ايش هو بيقول
ولا في الأجزاء غير المحمولة وأجزاء غير محمولة كم إذا جواب نسيتي كالواحد من الأشرة لك تضعي لا واحد بعشرة شيء حمل كولي الأشرة واحد الواحد حمل بعشرة كي الأشرة في مبتداك واحد من خبر كذا كي جلاس واحد الواحد أشرة حمل كي نتاج تانا كذا أنت شديقنا ليش يا يد من زيد يد حمل بزيد بني كي زيد يدون يا يدون زيدون يوم ما حمل كي خبر خدهم بمبادئ كده حمل يسيش جواب ده ده ليش وليس إنسان باور سرقة ويجي تمراس ولا ده جواب بدي شامل نكري أما برا ده جواب تسهيل ده شو ممكن ده تشبيه ده خبرين إذا ذات صفات وسرنا عند ده غير دي ده مسألة موجود محمول سرور كري ده ندا صرف بدي اعتبار سرم ده تشبيه سرور كري ده چې د موضوع د محمول په منځ کې من کل الوجوه عینیت هم نشته او غیریت هم نشته او یو بل سره بیا متحقق هم دي او مسله د حمل کې دا تشبیه نه ورکړي پوه شوئ او مسله د حمل کې دا تشبیه نه ورکړي تاسو هاشي ولا دا ځای پرېښی حالانکه دې په نبراس باندې پروت دی دا نبراس اختصار د خدا ځای پکې پرېښی ما ته ګورئ صاحب د نبراس جواب ورکړی دی چې دا تشبیه دلته مونږه چې ورکړې ده د ذات ما صفت د مسلې د محمول او د موضوع سره دا په مسله د حمل کې نه ده ورکړې بلکې په دې کې هم صرف ورکړې ده چې د دې نه عینیت شته او نو سره غیریت شته نو دا څنګه د الله تعالی ذات او صفت نه عین دي نه غیر دي نو څنګه چې په خارج کې د موضوع محمول د محمول د موضوع سره نه عین دي نه غیر دي نه عین دي او بیا مو سره موجود دي دا څنګه د الله تعالی د ذات او صفت په خپل منځ کې نه عین دي نه غیر دي بیا مو سره موجود دي مسله د حمل کې تشبیه نه ورکړي چې دا د قرآن خدای چې دا قاعده د مقادر کې چلیږي ولا التحمل کیږي او په قدرت کې نه چلیږي ځکه التحمل نه کیږي دا په خبره پېښ او په خارج کې د وجود شته یو بل مثال شته لکه ګوره لوازم د ماهیت سره چې کوم یو ځای تاسو ورته کوم لیکن حمل پینې کیږي لکه زوجیت د 40 سره چې کوم دی دا یو ځای زوجیت د 40 سره یو ځای لیکن حمل پینې ځکه په حمل به کېده نو بیا به د زوج د 40 سره خاص وي د 40 بغیر به زوج نه متحقق کېده حالانکه د 40 بغیر زوج متحقق کیږي نه چې زوج د اټم زوج د دوم زوج پېښ کوي نو لکه دا صاحب د ابراز دا جواب ورکړی دی چې دلته دا تشبیه په مسله د حمل کې نه ده بلکې په مسله د تعلق کې ده چې کوم تعلق د محمول د موضوع سره دی هغه تعلق د الله تعالی د صفات د الله د ذات سره دی اوس خبره سم شو یعنی دا څه پېښ ابراز بیا کته شي تاسو دلته ښه نو دا چې کوم اعتراض کړی دا غلط دی وذکر فی التفسیر شرط دا خټی دی خټو نو شابه وذكر في التفسيرة أن كون الواحد من العشرة واليد من زيد غيره مما لم يقل به أحد من المتكلمين سوى جعفر بن حارث وقد خالفه في ذلك جميع المعتزلة وعدد دا خبره کوي کنه چې صاحب تفسیری ذکر کړی دی علامه ابو المعین نصفی چې جناب واحد من العشرة یوم السرنا عند غیر او چا چې دا وایي چې واحد من العشرة د عشرونه غیر دی دا ډیره ناروا خبره کوي پېښ مې او دا غره دا ید د زید نه عند غیر یو چا چې دا وایي چې دا زید دا ید د زید نه غیر دی دا ډیره ناروا خبره وکړه ځکه چې دا ید د زید نه غیر شنو غیر په ټول موجود نشو کړ دا ید د بغیر موجود شو کړ نو زید پاتې شو نو دا غره دلته دا واحد د عشرونه غیر نه دی او چا چې ویلي چې واحد د عشرونه غیر دی بدا یو سړی جعفر بن حارث ټول پیرات کړی چې دا اول مخره چې واحد د عشرونه غیر پېښ او دا غره دا ید د زید نه غیر دی بدا ډېر ناروا خبره د جعفر بن حارث نه علاوه نه کړی وي دا غره صفات کې براشي دا صرف په تایید د متکلمین کې یو قول پېښ کړی خو په دې کې مشکل شته نو لهدا جواب کې چې موږ کوم توجیه د صاحب نبراس طرف ته وکړو دا ډېر خوند ده پېښ او د دې هر څه نه پس موږ هغه توجیه کوو چې کوم قسم نه نو تشریح کړي ټول مسله حل کړي په مثال کې وذكر في التفسير وتفسير د ابو المعين نصفي کې لیکلي دي ان كون الواحد من الاشرة چې د واحد عشرونه دی ید من زید د زید نه غیر هو غیر دی یعنی د واحد عشرونه غیر دی او ید د زید نه غیر دی مما لم يقل به احد من المتكلمين بلا غیریت خبر مو متکلمین کې شامل ده کړي سوا جعفر بن حارث صرف جعفر بن حارث کړي پیش په دم معتدل چتا وقد خالفوا في ذلك جميع المعتزله پدې کې د ټول معتزله خلاف کړي دي وقد خالفوا في ذلك جميع د خلافه د طرفین یعنی ټول معتزله د خلاف کړي دي
وعد ذلك من جهالاته إذا جهالات جعفر بن حارث شمارك ولا شويدا وهذا لأن الأشرة وإذا من قد كويش واحد أشر ولا غير ذلك وذيك أشرة اسم لجميل أفراد تمام أفراد واحدا بكير متنامل لكل فرد مع غيره ايش هو او لهذا ده عشرة ده هل يوفر سرد اغيار قرنا متناملين يعني ده عشرة بقول عشرة متناملين اكو دو تيرو تشار ده اغيار متناملين فلو كان الواحد غير كتر بالفرز ده واحد ده عشرة غير شيء صار غير نفسية ده ده واحد خو بدي عشرة كمش مال وز ده واحد ده عشرة غير شو انه دي بدخل ظن غير شيء ايش هو إنه صار غير نفسي لأنه من الأشرة كذا عشرة وأن تكون الأشرة بدنيا وبيوم تحقق دا شرب غير دا واحد دراش تحقق دا شرب غير دا واحد دا درازية دارني وكذا لو كان يد زيد غيره بشر دا يد زيد غير شيء لكان اليد غير نفسها نزيد بدل زان غير شيء ذكر زيد متصور ده صار ده يد متصور ده ليش فبي هذا كلامه دا إذا بقول كلام ده صاحب التفسير ده ولا يخفى ما فيه بديك يمكن كم إشكال شتا ليش فبي هذا إشكال داري في جناب خارج كه غيرية متحققين أو وصف إضافة للمعتبر لهذا واحد مطلق وقت هذا عشر ولا غير كي بيش هو بيك ده بس إشكال ومسألة باري بيش دي بوري ده مسألة إذا صفات الله تعالى عندنا غير دي ده مكمل شو تشخيص إنسان ده بارده بك اعتراضون وجوابون ذكر كليوا أنا ذا بقول زي مسلم في موقفهم ده غدي صفات الله تعالى الله ده ذات سرنا عندنا غير دي نور أمثلة مشترك ولا باري بيش الذي وصول به التكرار لازم ولو هو وادر سرور يو خبر شرم من عند أبي سوف التكرار كذا خاص دي قري ولي ولي باكلان ها لا سبيل التكرار ممكن لا سجد كسب لا سكت لا